نن د اګست 12 د ځوانانو نړیواله ورځ ده. د ورځ په کابل کې د سرپرست حکومت د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو چارو د معینیت له خوا څخه د یو شمېر مراسمو په ترسره کولو سره ونمانځل شوه. د افغانستان د سرپرست حکومت چارواکو په تیرو څو لسیزو کې د ځوانانو د قربانۍ د ستاینې ترڅنګ له هغوی څخه غوښتنه وکړه چې د هیواد په ابادۍ او ښېرازۍ کې دې له دوی سره همکاري او مرسته وکړي. د دوی په خبره چې ځوانانو ته به د کاري فرصتونو د برابرولو ترڅنګ په ګڼو نورو برخو کې هم اسانتیاوې برابرې کړي. چې زموږ ځوانان دې په دې باندې پوه وي چې انشاءالله زموږ وطن به الله پاک زرغونوي، موږ چې به مخ ته ځو، خپل د ژوند چارې برابرېږي. راځئ چې ځان دې ته اماده کړو چې اوس دغه خپل بچیان د خپل د وطن ځوانان دې ته اماده واوسو چې فکر ورکړو چې د وطن ترقي او ابادي څنګه راتلی شي. راځئ چې لاس سره ورکړو. موږ تاسو هم دغه د پوهنتونونو استادان یا مسؤلین چې یاست، راځئ په دې کې د اطلاعات او کلتور وزارت ډېره حده پورې ونډه لري. ډېر حده پورې امیر المؤمنین حفظه الله هم سره وعده کړې چې ځوانان په بخش کې زه اماده یم چې سره همکاري وکړم. هغه د دې لپاره چې ځوانان زموږ تاسې آینده تشکیلوي، د دې ملک آینده تشکیلوي. له دې ورځې څخه پر داسې مهال لمانځنه کیږي چې لا هم په هیواد کې ډیری ځوانان د بېلابېلو ستونزو له کبله په ژوند کې له ګڼو ننګونو سره مخ دي. دغه ځوانان وایي چې حکومت باید ورته د کاري فرصتونو ترڅنګ ځوانانو ته په کور دننه او بهر د زده کړو زمینه هم برابره کړي او هڅه دې وکړي چې بهر ته له تګ څخه ځوانان راوګرځول شي. ځوانان له ډېرو فرصتونو او ننګونو سره مخ دي. دا چې کومې ستونزې لري هغه د اسلامي امارت د مسؤلینو څخه هیله ده چې باید د دې ستونزو ته رسیدګي وکړي او د ننګونو په اساس هغه ننګونې چې مثلا د تعلیم، صحت، کارموندنې، اشتغال ځای په رابطه دي، باید د دوی په رابطه باندې د کار امور اجتماعي وزارت، د ځوانانو معینیت، د افغانستان اسلامي امارت رهبري پوره توجه وکړي. د دوی په خبره اوس مهال په هیواد کې ډیری ځوانانو د بیکارۍ او نورو ستونزو له کبله ژوند سخت شوی دی او هڅه کوي له قاچاقي او نورو لارو له هیواده ووځي. ځوانان په ټوله کې فعلا د کار موندنې او د شغلیابۍ د ستونزې سره مخ دي چې په دغه برخه کې د دولت عمده وظیفه همدا ده چې د دوی دپاره هغه اقدامات ترسره کړي چې هغه د کار د پیدا کولو لپاره اسانتیا رامنځته کړي. نو هغه زیربنایي کارونه چې هغه ځوانانو سره مرسته کولی شي د هغوی د ظرفیت لوړول دي، هغوی ته مهارتونه ښودل دي، حرفوي زده کړې دي چې په دغه برخه کې دولت لازمي اقدامات ترسره کړي تر څو وکولی شي د ځوانانو ستونزې او ننګونو ته د پای ټکی کړي. په همدې حال کې د سرپرست حکومت د اطلاعات او فرهنګ وزارت د ځوانانو چارو معین محمد یونس راشد له CMG سره په یوه ځانګړې مرکه کې زیاته کړه چې په هیواد کې روان بد اقتصادي وضعیت لنډمهالی دی او دوی د بېلابېلو پروګرامونو له لارې هڅه کوي چې ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي. چې اسلامي امارت د ځوانانو په برخه کې الحمدلله هغه ډېر ژمن دي، متعهد دي. ځوانان د افغانستان د جسد هغه عضو او هغه اندام دي چې انشاءالله دغه جسد به د دغه عضو په قوت سره انشاءالله جسد ټوله قوي کېږي. افغانستان به الله تعالی جل جلاله د دغه ځوانانو په رهبري باندې، د دغه ځوانانو په کار او په زحمت باندې الله تعالی جل جلاله د پرمختګ لور ته بیایي. زموږ دا امید دی. د نوموړي په خبره چې په هیواد کې له یو شمېر خصوصي پوهنتونونو سره هم تفاهم لیکونه لاسلیک کړي دي تر څو بېوزله ځوانانو ته د زده کړو زمینه په وړیا ډول سره برابره شي. په دغه غونډه کې مو د 29 خصوصي پوهنتونونو سره د همکارۍ توافقنامې لاسلیک کړې چې الحمدلله په تحصیلي برخه کې او همدارنګه په آموزشي برخه کې ځوانانو ته تخفیفونه او همدارنګه په مفت شکل باندې تخنیکي او عملي درسونه انشاءالله وړاندې کیږي. د راشد په خبره هڅه کوي په هیواد کې ټول ځوانان سره یو موټی کړي او ټول د هیواد په ودانولو کې ورسره همکاري وکړي او دغه راز د دوی له استعدادونو څخه ګټه پورته کړل شي. زموږ هدف دا دی چې د دغه تالارو څخه موږ ګټه واخلو. ځوانان د خپلې سیمې په کچه باندې، د ولایتو په سطحه باندې، د بسته ښار په سطحه باندې راټول کړو. ځوانانو ترمنځ باندې یو دا دی چې موږ ورورګلوي، هغه محبت او رابطه، موږ مشترکه رابطه جوړه کړو. او بل دا دی چې د اسلامي امارت د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله هدایت دا دی چې تاسې د ژبني، قومي، سمتي
د ټولو تعصباتو څخه باید مجاهدین لرې واوسي او زموږ ځوانانو ته هم د توصیه په شکل او هم په درسي شکل باندې موږ دا ورزده کوو. په هیواد کې له وروستیو سیاسي تحولاتو راوروسته ډیری ځوانان له بیکارۍ څخه سر ټکوي او وایي چې حکومت دې په کور دننه ځوانانو ته د کار او زده کړو زمینه برابره کړي. احسان الله کریمي، CMG، کابل.